السلام علیکم ګرانو قدرمنو اورېدونکو، ستاسو ملګری ستاسو ورور سعود الحسن یو ځل بیا ستاسو په درون خدمت کې حاضر یم. ګرانو قدرمنو اورېدونکو، دا وخت مونږ په سنټرل کورم بار ملي کې موجود یو، چرته چې د عمران دیوانا صاحب کورنۍ ژوند کوي. نن راغلی یو د هغه مونږ سره، د عمران دیوانا صاحب مونږ سره ورور خوا کې ولاړ دی، د هغه سره خبرې اترې کوو. د هغه د خولې نوم رحمن الله دی، په ګورنمنت های سکول ډوګر کې سبق وایي. ښه، ډېر ښه. عمران دیوانا صاحب دپاره راغلی و، خو هغه چونکې شته نه دی، نو غواړم چې زموږ د کتونکو سره تاسو د هغه لږ څه که تاسو سره تفصیل یا څه وضاحت یې تاسو وکړئ. عمران دیوانا صاحب ستاسو څه دی؟ عمران دیوانا زما ورور دی، هغه د وړکتوب نه شعري سره ډېر شوق. ښه، او 2002 کې کتابونو کتاب چاپ کړلو، هغه کتاب نامه تارګا. ښه ښه، نو عمران دیوانا صاحب دا وخت په دې موجوده حالاتو کې چیرته دی؟ موجوده حالت کې منصحرا کې اسپتال کې دی، اوس هم اسپتال کې داخل دی. ښه، اسپتال کې داخل دی، مطلب دغه د هغه بچی دی؟ دغه د دواړه هم بچی دی. ښه ښه ښه، څه وجوهاتو چې مطلب هغه دماغ چې کومه بیماري ده ورته راغله؟ هغه خو تقریبا 2015 نه لکه دماغ بیماری ته شپه دی، خپله ټیچنګ هم کړی. ښه، ټیچنګ کړی دی. ښه ښه، څه وجوهات وو؟ بس دی خپل لکه زړه هم بل غربت واجې نه، که نه دی زړه ډېر خواهشات لرل، دې وجې نه بس دی لکه دماغ یې مینټل شو. مینټل شو. تا سور نه یې؟ مو درې، ما سره درې. ښه ښه، تا ټول نه کشر یې؟ زه ټول نه کشر. ښه، عمران دیوانا صاحب سبق ویلی دی که نه؟ عمران دیوانا اف ایس سی پری میډیکل پاس. ښه ښه ښه، دا و د عمران دیوانا صاحب ورور چې تاسو ترې خبرې واورېدلې. نو انشاءالله مونږ به بیا بیا راځو، که د هغه والد صاحب مونږ ته په لاس راغلو یا عمران دیوانا صاحب مونږ ته په لاس راغلو، د هغه به هم تاسو سره مونږ ملاقات کوو. تر دې وخته پورې راکړه اجازه.